د یرموک غزا وه، تاسو د صحابه و اخوت ته وګورئ چې څنګه سره ورونه ول، څنګه مینه سره کوله. نو وایي د یرموک په غزا کې د ما د تره زوی ویل ما نه ورک سوی و. زه وایي پسې ګرځېدم چې چېرته به زخمي وي، شهید سوی به وي، چېرته به پروت وي. نو ګرځېدم تلاش مې کوه، یو جکې مې وایي د تره زوی ولیده چې په وینو باندې لحظ پته او بالکل اخرنی حالت ده. د ځان سره مې لږ اوبه موړې وې، یوه کوزه کې مې اوبه اخیستې وې چې کېدلی شي اوبو ته یې ضرورت وي، تږی وي. کله وایي چې دا د تره زوی ته ور ورسېدم، ورته ومې ویل چې اوبه غواړې که نه؟ وایي ده راته ویل چې و، سر باندې اشاره راته وکړه چې و اوبه راکړه. خو وایي خواته یې بل ملګری پروت و، وایي هغه آه کړل، هغه ډېر زیات تږی و، د ده غوندې په وینو کې لت پلوت او دا شانته زخمي پروت ده. وایي کله چې دغه آه دو واورېده، وایي ما ته اشاره وکړه چې ده ته یې ورکړه، ما پرېږده. صحابه و مینې ته وګورئ. وایي چې ما هغه ته مخ ور واړو، هشام ابن العاص رضی الله عنه. نو وایي د هغه خواته یو بل ملګری و، وایي هغه هم په دغه وخت کې آه کړل، هغه هم وایي اوبه غوښتې. وایي دا هشام ابن العاص ما ته راته ویل چې ما ته یې مه راکوه، اشاره یې راته وکړه چې دا بل دریم ملګري ته یې ورکړه. په دې وخت کې وایي چې هغه ته زه روان سوم، هغه خپل روح الله تعالی ته سپارلی و. بیرته وایي چې هشام ته راواپس سوم، دی یې مفات سوی و. بیرته چې د تره زوی ته راواپس سوم، هغه هم شهید سوی و. سبحان الله. هغه یو ګوټ اوبه چا مونه چکلې، داسې د ایثار نمونه و هغه، داسې یو بل ته ترجیح ورکوله، داسې سره جوړ ول. دا د صحابه و تاریخ و. نو یقیني خبره ده چې د اتحاد او د ایمان سخت طاقت وي، چې د چا ایمان مضبوط وي او په کومو ډلو کې چې اتحاد او اتفاق وي، هغه بیا ډېر مخې ته تللی سي. دا ښکاره خبره ده. مسلمانانو تر مابین چې له کله نن اتحاد او اتفاق و، په ټوله دنیا باندې د دوی حکومت و، ټوله دنیا د دوی نه ډارېدله، په ټوله دنیا باندې د دوی روب او داب و. خو کله چې د مسلمانانو تر مابین خپل منځ کې اختلاف راغی، خپل منځ کې د یو بل په سټونو وهلو باندې شروع وکړه، د یو بل د پښو په ماتولو شروع وکړه، بیا هغه د مسلمانانو روب او دبدبه دا لاړ، بیا هېڅوک هم د دې نه ډارېږي. داسې وخت چې د قیصر او د کسرا طاقتونه به داسې لړزېدل د مسلمانانو نه، داسې د صحابه و دور و. خو اوس صرف اسرائیل یو وړکی ملک د مسلمانانو نه ډارېږي. دا ولې؟ واحد وجوهات ډېر زیات دي، خو لویه وجه دا ده چې د مسلمانانو تر مابین اختلاف ده، د مسلمانانو تر مابین اتحاد او یووالی نشته. بل طرف ته که سړی فکر وکړي، د افرادو په اعتبار سره مسلمانان تقریبا د یو عرب نه زیات اوسېږي په دنیا کې، دومره زیات دي. او د ساز او سامان په اعتبار سره سړی که ورته وګوري، د وسایلو په اعتبار سره هم دوی قوي دي، ځکه په دنیا کې د ټولو نه اوچت شی چې دی هغه پټرول دی، او اکثره پټرول د مسلمانانو په ملکونو چې دی د هغو په قبضه کې دي، دا هم د دوی سره دي. دا شانته معدنیات که وګورې، دا شانته نور ذخایر که وګورې، دا هم اکثره د مسلمانانو په ملکونو کې دي. او دا شانته مال که وګورې، په نسبت سره نورو اقوامو ته مسلمانانو ته خدای پاک ډېر مال ورکړی، ډېرې اوباد کړي، خو سره د دې ټولو شیانو نه بیا هم مسلمان کمزوری ده. ولې؟ دوه وجې دي. یو ایمانی کمزوري ده چې مسلمانانو کې ایمان ډېر کم ده، او دویمه وجه دا ده چې د دوی تر مابین اختلاف د افتراق د اتحاد نشته، د دې وجه نه دوی کمزوري دي. ورنه که سړی د موږ او د تاسې مشران وګوري، تاریخ کې سړی مطالعه کې د صحابه و دور، دا شانته د تابعینو، دا شانته کته راځه، هغوی سره سره زر او سپین زر نه ول، خو د هغوی سره د ایمان دولت موجود و، ایمان ډېر قوي ایمان ورسره، د هغوی سره پټرول او جواهر او دا شیان ذخایر دا شیان ورسره نه ول، خو د هغوی په الله تعالی باندې کوم یقین سی و، کوم اعتماد سی و، هغه دومره عظیمه ذخیره وه چې د ما او تا سره اوس نشته. دا عظیمه ذخیره یقین په الله درلودل، اعتماد او بروسه په الله درلودل، دا د هغو سره و. دا شانته هغوی چې ول هغه له الله نه ډارېدل، او ما ورته چې د خلکو نه ډارېږي. دا فرق د موږ او د هغو تر مابین. دا شانته د هغوی تر مابین اتفاق و اتحاد و د ما او د تر مابین اختلاف د افتراق ده. نو د دې وجه نه هغوی به 314 کسان ول، خو په مقابل کې به 1000 کفار ول. غزوه بدر کې هم داسې وسول، 314 کسان صحابه، او هغه اسلحه نه ورسره، ډېره کم اسلحه، په مقابل کې کفار مشرکان 1000 نفره مسلح، خو بیا هم هغو ته دوی شکست ورکوي. دا ولې؟ دا دغه ایماني زور د دوی سره. دا خلاصه کې 3000 صحابه د 2 لکو په مقابل کې هم کامیابه سوي، 2 لکه کفار رومیان د حضرت
زید ابن حارثه رضی الله عنه په قیادت کې دا د کفارو سره جنګېدلي، یو طرف ته 3000 مسلمانان دي صحابه دي، بل طرف ته 2 لکه کفار دي، 2 لکه رومیان، او هغو ته یې ماتې ورکړې. خپل تاریخ مطالعه کا، که سړی خپل تاریخ وګوري دا د سړي دپاره د افتخار ځای هم او دا شانته د سړي دپاره اطمینان هم. دا د موږ د تاسې تاریخ و. خلاصه ده دوی سره چې دومره قوت یا دومره غټو غټو طاقتونو ته ماتې ورکړې وه، آیا د دوی سره اسلحه ډېره زیاته وه؟ نه، د اسلحې وجه نه وه. یا ما تا ته چې ما تا نسو کولی او ما تا چې کمزوري د اسلحې د کمزورتیا وجه ده؟ نه، دا وجه نه ده. دا شانته آیا ما ته دې ته ضرورت لرو چې ښه ساینس او ټکنالوژي ولرو؟ نه، دا وجه هم نه ده. یا دې ته ښه ضرورت لرو چې ښه په مرتب انداز باندې، ښه په طریقه باندې ښه پوجونه ولرو؟ دا هم نه ده. د مسلمان دپاره د طاقت راز هغه 2 شی دي، ایمان او یقین او اتفاق او اتحاد. بس د مسلمان سره دا 2 اسلحې چې وي، بیا هېڅوک هم دته بد نشي کتلی، او د ده روب او دبدبه په ټولو انسانانو باندې بیا وي چې ایمان مضبوط وي، یقین مضبوط وي، او دا شانته اتحاد او اتفاق خپل منځ کې ولري. نو الله رب العزت هم راته وایي واعتصموا بحبل الله، د الله په رسۍ باندې کلکې منګولې ولګوئ، اتفاق وکئ، اتحاد وکئ. نو چې کله مسلمانان متحد وي هېڅ مشکل به بیا نه وي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د ابن عباس حدیث د ید الله مع الجماعه، کومه ډله چې وي خپل منځ کې اتفاق کړی وي، د دوی سره الله ده، د الله لاس ورسره ده. د ید الله نه مراد نصرت تبارک تعالی ده، د الله تعالی مرسته ورسره یي، د الله نصرت ورسره یي. دا شانته حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي ان الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. الله تعالی تاسو ته 3 شی خوښوي او 3 شی د الله په نسبت باندې بد دي چې تاسو باید هغه ونه کوي. کوم شی خوښوي؟ اول شی دا خوښوي فيرضى لكم ان تعبدوه، چې د الله عبادت وکړي، د بل چا عبادت پنه کوي. الله دا مو ته غواړي. دویم ولا تشركوا به شيئا، ته به د الله سره څوک شریک نه جوړې، دام الله مو ته خوښوي. او دریم شی وان تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، چې تاسو به د الله پر رسۍ باندې کلکې منګولې لګوئ، منځ کې به افتراق او دا شانته اختلاف نه جوړوي. دا 3 شی خدای پاک مو ته خوښوي. خو 3 شی مو ته ناپسند کوي، 3 شیونه منع کوي چې دا کارونه مه کوئ. ويكره لكم قیل وقال، زیاتې خبرې کول، بې جایه خبرې کول چې هېڅ فایده یې نه وي، نه دنیاوي فایده وي نه اخروي، تمام ورځ ګډې، دا کار د مسلمان سره نه ښایي. او دا شانته و اضاعة المال، مال ضایع کول، بې جایه مال مصرفول، دا هم د مسلمان سره نه ښایي. او دریم شی چې د خدای په نسبت باندې خوښ نه ده وکثرة السؤال، سوال کول، هر چا د لاس نیولی وي، او یا د دې نه محدثین وایي چې بې جایه سوالونه کول، بې جایه پوښتنې کول، دا شیان چې د الله په نسبت باندې ناخوښه دي، مسلمان ته دا نه خوښوي. دا شانته یو حدیث کې راځي، د ابو موسی اشعری حدیث ده، المؤمن للمؤمن کالبنیان، مسلمان د مسلمان د پاره داسې مثال لري لکه دیوال. دا دیوال کې د تاسې فکر یو په بل باندې دی بند سوی، بیا تړل سوی، بیا ولاړ ده، یوه خښته بلې خښتې ته ضرورت دی، که یوه لاندې خښته وغورځوي ټول دیوال غورځېږي. دغه شانته مسلمان هم ده، یو مسلمان به د بل مسلمان د پاره داسې وي لکه دیوال، یشد بعضه بعضا، یو د بل سره به داسې مضبوط تړل سوی وي. بیا نبی علیه السلام شبک بین اصابعه، داسې د ګوتې په دې ګوتو کې ورکړي، اشاره یې دې ته چې داسې به یو بل سره ولاړي. نو دا اتحاد او اتفاق دې طرف ته ماوته د الله پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مرابلی. نو دا موجوده حالاتو کې مسلمانانو ته پکار ده چې همدغه نظام چې اوس فی الحال را روان ده او د قایم ده، د دې ملاتړ وکړي او خپل منځ کې اتفاق او اتحاد او ورورولي. د دې نه ما سوا دښمن یهود او نصارا چې دي هغه خامخا د موجوده په ذهنو باندې ډېر کوشش کوي، د میډیا له لارې قسمه قسم تبلیغات به کوي، ما ته به نور لارې برابروي، کوشش به د هغو دا وي چې اختلاف راولي، افتراق راولي، ډلې جوړې کړي. د ولا تفرقو، اختلاف مه جوړوئ، اتفاق وکړئ. ځکه ښکاره خبره ده نن سبا موږ تاسې په عالمي سطح باندې وګورو، مسلمانان چې کوم کمزوري دي یا کمزوري ښکاریږي نورو ملکونو ته، اکثره داسې دي، داسې حالت سره رسېدلی په دې دنیا کې چې مسلمان د نورو ملکونو نه ډارېږي، خو نور ملکونه چې دي د مسلمانانو نه ډارېږي. همداسې حالت ته، داسې حالت ته نن سبا د مسلمان چې د مسلمان دین ته کنځا کېږي، دا موږ تاسې په خپلو سترګو ولیدل. د ماودتا محبوب پیغمبر بې عزتي کېدله، د ماودتا د صحابو په خلاف باندې کتابونه لیکل کېدل، د ماودتا صحابو تاریخ ته بد رد ویل کېده،
دا واحد وجه و سوا د دې و دا و چې د مسلمانانو تر مابین اتفاق نشته، اتحاد نشته. که چېرته مسلمانان متفق وي، متحد وي، یووالی ولري، بیا په کافر باندې د ده روب او دبدبه وي، کافر بیا د ده په خلاف باندې هیڅ هم نشي کولی، د ده بیا عزت هم کېږي، د ده عظمت هم وي، او دا شانته ده ته په لویه سترګه باندې هم کتل کېږي چې کله دی متفق وي او خپل منځ کې اختلاف نه وي. او دا خو هغه امت ته دي، موږ د تاسې په دې باندې ځان پوه کوي، دا د نبي علیه الصلاة والسلام امت ده. د الله پیغمبر د دې امت د یو ځای کولو دپاره ډېر زیات کوشش کړی، مسلسل محنت کړی، مسلسل تربیت کړی د دې امت چې دا ټول په یو ټغر باندې سره یو ځای شي او ټول په خپل منځ کې سره ورونه شي. د نبي علیه الصلاة والسلام صحابه چې ول که تاسې د هغو تاریخ مطالعه کړئ، هغه داسې نه ول چې ټول مثلا د دې علاقې اوسېدونکي ول، د مختلفو علاقو نه راغلي ول، دا شانته د مختلفو ژبو والا ول، ژبه یې هم یوه نه وه، رنګونه یې هم جدا ول، قبیلې او قومونه یې هم جدا ول، خو هغوی هغه صحابه چې ول هغوی دا نسل او قومیت او ژبې دا امتیازات یې ټول یو طرف ته اچولي وو. دا د هغو مقصد نه و، د هغو مقصد صرف دا و چې په کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله سره ټول راټول شي، دا یې مقصد و. که تاسې فکر وکړئ د نبي علیه الصلاة والسلام په دربار کې حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه موجود ده، د فارس نه راغلی، حضرت بلال حبشي موجود ده، د حبشې نه راغلی، حضرت صهیب رومي موجود ده، د روم نه راغلی، دا شانته حضرت عدي طایی موجود ده، د بلج نه راغلی، ابو سفیان اموي موجود ده، د اموي قبیلې سره تعلق لري، ابو ذر غفاري موجود ده، د بنو غفار قبیلې سره تعلق لري، مختلف صحابه څومره زیات په شخصیات کې ډېر کم، دا ټول چې په یو جې باندې راجمع کېږي دا د الله پیغمبر راجمع کوي، دا هغو ته تعلیم ورکوي د یووالي او د اتحاد او د اتفاق. د صحابه چې ول هغه په دغه شان باندې ول، هغوی رنګ ته نه کتل، هغوی ژبې ته نه کتل، هغوی قومیت ته نه کتل، ټول په یو جې باندې راجمع ول، او دا د نبي علیه الصلاة والسلام مقصد هم و. او په خپل منځ کې دومره سره جوړه وه، دومره سره مینه وه، دومره سره محبت درلود، دومره اخوت درلود چې خپله به یې ځان وږی پرېښود، خو خپل مسلمان ورور به یې وږی کاونه، خپله به یې ځان تږی پرېښود. حتی داسې واقعات هم راځي په کتابونو کې، د سیرت په کتابونو کې، چې خپله به یې ځان ختماوه خو د تندې نه، خو بل مسلمان ورور دپاره به یې دا نه برداشت کوله چې هغه تنده وي او هغه وږی وي یا تږی وي. د یرموک په غزا کې حضرت ابو جهم ابن حذیفه رضی الله عنه را نقل کوي.